غواړو چې دا سمره زموږ امپلویز دي دا ټول لپاس یو خستاتن د سره وکړي. ما یو دوه خبرو ته پرې دي. نه نه ټیم نشته. نه ټیم نشته، ټیم ختم دی. اجازه غواړو د الله پامان. پاکستان زندہ باد، ای وی ٹی خیبر زندہ باد. کل کل خو غصہ شم چھ چھیڑے میں اس نظر نہ خپ شم چھ چھیڑے میں او دہیا نظر تغا قبل نشان Yeah.